راضی راضی خو بس سره د انتظار راضی اختر هر ځلې په ما باندې بیا را راضی نو مسافر یو مون خندا خوشحالي سه پیجنو ها زمانہ مون مسافر یو مون خندا خوشحالي سه پیجنو دغل توای چې اخر د چا د پار راضی او زما دې زړه وچوي خغی ته خوشحالي بغواړم زما دې زړه وچوي خغی ته خوشحالي بغواړم د خدای ظالمه ولې خلی ته مې زار راضی زما دې زړه وچوي خغی ته خوشحالي بغواړم د خدای ظالمه ولې خلی ته مې زار راضی باور دې وشه تور لخت به مې اختر اختر وي ګرانه جانانه که اختر کې تر مزار راضی باور دې وشه تور لخت به مې اختر اختر وي ګرانه جانانه که اختر کې تر مزار راضی شیرونه پکې دي چې ستا جنازه به یو ورځ خوم د دې کلي وزي ستا جنازه به یو ورځ خوم د دې کلي وزي ته چې دې کلي ته د مړو سترګو دپاره راځي امیرا ستا جنازه به یو ورځ خوم د دې کلي وزي ته چې دې کلي ته د مړو سترګو دپاره راځي ما ته مرګې به بس همداسې بې اجله راځي ما ته مرګې به بس همداسې بې اجله راځي او ته چې په ما باندې اکثره داسې بې واره راځي ګل زمانه ما ته مرګې به بس همداسې بې اجله راځي ته چې په ما باندې اکثره داسې بې واره راځي په دې عدد دې ګل زمانه زه هیڅ پوه نه شوم په دې عدد دې ګل زمانه زه هیڅ پوه نه شوم چې ما ته خیال کړې زانګېدلې بیا په لاره راځي باور دې وشه تور لحد به مې اختر اختر وي باور دیوشه تور لحد به می اختر اختر وی ګرانه جانانه که اختر کې تر مزار راځي ستا جنازه به یو ورځ خوم د دې کلي وزي ته چې دې کلي ته د مړو سترګو د پاره راځي.